دا د سراج العمارت هغه تاریخي وداني ده چې څه د پاسه یوه پیړۍ وړاندې د امیر حبیب الله خان په وخت کې جوړه شوه، خو کله چې د امیر امان الله خان پر وړاندې یو شمېر سیاسي او مذهبي مخالفتونه راولاړ شول، په دغه وخت کې دغه وداني په بشپړه توګه زیانمنه شوه او څه د پاسه 80 کاله دغه وداني په خپل حال پاتې شوه. خو 8 کاله وړاندې دغه وداني د اطلاعات او کلتور وزارت ته د موزیم لپاره په واک کې ورکړل شوه چې د 8 کلونو له تېرېدو وروسته یې د جوړېدا چارې لا هم نه دي بشپړې شوي. دلته هر ولایتونو نه خلک راځي سیل دپاره او باید دغه ځای جوړ شي او ډېر وخت کې دا 10 کاله خو کېږي چې زه یې ګورم چې همدغسې وران دی. باید دولت نه موږ دغه غواړو چې دا جوړ کړي. دغه وداني خو د ډېر وخت وداني ده، د امیر بالله خان د وخته، د غازي امان الله خان د پلار د وخت چې دغه ځای جوړ شي. موږ په دې تاریخ دی د موږ چې په دې تاریخ باندې موږ ویاړ لرو. موږ په کار ده چې د ګاونډي هېوادونو نه نقل وکړو، د هغوی مطلب کوم تاریخي ځایونه دي څومره خیال د هغوی ساتي. خو اخوا د ننګرهار د اطلاعات او کلتور رئیس بیا وایي د سراج العمارت د ودانۍ په ګډون یې په دې ولایت کې د یو شمېر تاریخي ځایونو د رغونې چارې پیل کړي دي. د دې نه وړاندې موږ ځینې نور تاریخي ابداتو چې د هغې د رغون هڅه مو هم کړې ده چې هغې جملې څخه یو د سراج العمارت ودانۍ موضوع ده او بل هم د غازي امان الله خان د مزار. موږ غواړو چې د غازي امان الله خان په نوم باندې یا د اماني په نوم باندې دلته په دې ودانۍ کې یا په دغه ساحه کې یو لوی موزیم جوړ کړو. د سراج العمارت د ودانۍ سربیره ننګرهار کې ځینې نور تاریخي ځایونه هم شته چې حکومت یې تر اوسه رغونې ته کومه ځانګړې پاملرنه نه ده کړې. د غازي امان الله خان مزار یې ښه بیلګه ده چې حکومت یې هر کال د خپلواکۍ پر ورځ د رسنیو پر وړاندې د جوړېدا ژمنې کوي، خو لا یې د عمل جامه نه ده ور اغوستې.